من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر والمعين. نن سوما ورزري چې فلسطین سرزمین باندې کوم مقاومت شروع ده او د غو مقابله کې د اسرائیل 70 ساله بربریات ما سه ادامه لري. ان شاء الله د فلسطین مظلوم فلسطینیانو حمایت کې سبا پر جنار سرزمین باندې به بایک ریلی وی موټر سایکل سره ټول جوانان د غی ریلی کې برپور شرکت وکوي چې مخبل اواز او فلسطینیانو مقاومت او مظلوم فلسطینیانو حمایت کې ان شاء الله وچات کو چې دنیا کونج کونج نه مستکبرینو ته د اواز ورسیږي او ان شاء الله د مستکبرینو او بالخصوص د اسرائیل د ظلم خاتمه وشي او د اسرائیل نابودی سره او فلسطینیانو چې د اوسه پورې کومه کامیابي او ته الله نصیب کړي د مزیده کامیابي او ته عطا شي او د هغوی حوصله افزایي وشي. ان شاء الله ټول جوانان خپل موټر سایکل سره سبا ان شاء الله 3 بجې مدرسه خامنه ای نه به دریلی شروع کیږي چې به شلوزان روډ باندې بیا به بای پاس باندې برتویږي بیا ټل پر چنار مین کوم روډ دی هغه باندې برتی او په چرګانو چوک به د دغه بایک ریلی خاتمه کیږي. ان شاء الله د پر چنار غیرتمن جوانان به دغه ریلی کې برپور حصہ خلی ان شاء الله.